دکې د غم سندرې وایم ستا په یادونو باندې پایم راشه زخمونه درته ښایم د پیر بابا زیارت لی بیایم په پښتنو باندې چا کوډې کړې دي نه مننه څو بیتونو نه پیل کوم باکر صاحب درد میں زخموں کی غرزنگ و نہ وہی درد میں زخموں کی غرزنگ و نہ وہی ساقی پیالے در نکڑنگ و نہ وہی درد میں زخموں کی غرزنگ و نہ وہی ساقی پیالے در نکڑنگ و نہ وہی ټول پښتانه به خپل منزل ته رسي که خپلې لارې نه څنګ ونه وهي ټول پښتانه به خپل منزل ته رسي که خپلې لارې نه څنګ ونه وهي داسې کوم کار چې پښتون نه دی کړی افسر افغان صاحب داسې کوم کار چې پښتون نه دی کړی اوس پرې ویرېږم چې لنګ ونه وهي داسې کوم کار چې پښتون نه دی کړی اوس پرې ویرېږم چې لنګ ونه وهي کلمه منمه د جنت چابي ده مولوي صاحب کلمه منمه د جنت چابي ده خو پام چابي در نه زنګ ونه وهي مننه د غزل مطلب ده چې زما د زړه جومات کې ښه په ورو صف کې ودرېږي بصر صاحب زما د زړه جومات کې ښه په ورو صف کې ودرېږي غمونه دې راځي تر نیمو شپو صف کې ودرېږي که فرق چا د قاتل او د مقتول په منځ کې وکړه محشر کې به هغه د ښو سړو صف کې ودرېږي که فرق چا د قاتل او د مقتول په منځ کې وکړه محشر کې به هغه د ښو سړو صف کې ودرېږي راشد خانه که څو وار مې تاریخ د باچا خان ورته لستلی بیا هم یو څو کسان دي د پردو صف کې ودرېږي مننه که څو وار مې تاریخ د باچا خان ورته لستلی بیا هم یو څو کسان دي د پردو صف کې ودرېږي باکر صاحب غزل کې به مې څنګه خوشبویي او ښکلا نه وي غزل کې به مې څنګه خوشبویي او ښکلا نه وي چې ستا ګلابي مخ مې د خیالو صف کې ودرېږي په سر یې چې داستار نه وي پتلون وي اغوستی هغه سړی به څنګه د پښتنو صف کې ودرېږي په سر یې چې داستار نه وي پتلون وي اغوستی هغه سړی به څنګه د پښتنو صف کې ودرېږي اغیار په پښتنو باندې تعویض کړی پوهېږم ضمیر خانه اغیار په پښتنو باندې تعویض کړی پوهېږم زما صف نه چې وځي د هغو صف کې ودرېږي مقصده چې کلک د انتظار ور باندې نور وکړه نو واوره کلک د انتظار ور باندې نور وکړه نو واوره فضل کوچې به هم د لیونو صف کې ودرېږي ډېر ښه